mohemo peho sarateki. پریکړه نیول تر اوسه هم پټه ما پاتې کېدل. We doing that as important. We're enlisting other countries. د امریکا بهرنیو چارو وزیر وایي چې افغانستان نه د امریکایي سرتیرو د وستلو او یا پاتې کېدو په اړه ورسته پریکړه نه ده نیول شوې. ار کې مشورتي ناستې تر سره کېدل ځینې سیاسي چیرو ګډون نه کول. ولسمشر یې معنی وایي چې تیر ورځ په ار کې د سولې په اړه باندې مشورتي ناسته تر سره شوه. په دې غونډه کې د هیواد عمومي امنیتي وضعیت پر سوالې د ملي اجماع پر پیاوړتیا او د مشورتي ناستو پر دوام باندې ټینګار وشو. بهرنیو تړون کوونکو وتل امنیتي ځواکونه لستونزو سره مخ کېدل. جان سبکوی افغانستان د امریکا مالی مرستو نه پرته نشي کولی چې امنیتي ځواکونه تر 2014 کال پورې ځان بسیاینې ته ورسیږي. سلام ستړي مشئ، زموږ د نن ورځې خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. اوس هم پوره خبرونه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونیو بلینکن وایي چې په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د ایستلو یا هم پاتې کېدو په هکله باندې وروستۍ پریکړه نه ده نیول شوې. د امریکا بهرنیو چارو وزیر د امریکا کانګرس استازو بهرنیو اړیکو کمیټې اسمیه جلسه کې ولیدي چې افغانستان په اړه د ولسمشر موخې روښانه دي. دی غواړي چې جګړې ته پای ورکړي او خپل سرتیري بیرته کور ته راستانه کړي، خو ډاډ ترلاسه کړي چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو په امنځاله باندې نه بدلیږي. بلینکن زیاته کړې ده چې امریکا متحده ایالات په ډیپلوماتیکو هلو ځلو اخته دی چې د افغانستان حکومت او طالبانو خبرې زیاتې شي، او همدارنګه زیاته کړې ده چې په دې هلو ځلو کې یې نور ادارې او هیوادونه هم ګډ کار کوي. انتونی بلینکن وایي چې امریکا دا هلې ځلې په یوازې نه کوي، د ملګرو ملتونو په ګډون مو د افغانستان ګاونډی هیوادونه هم په دې هلو ځلو کې راګډ کړي چې د افغانستان په ګټې ولري او همدارنګه د افغانستان کې دغه سوله حاکمه شي. موږ د دې څېړنې په حال کې یو چې د سولې معنی لرونکو خبرو کې د دواړو ډلو مشارکت کوم لور ته ځي. موږ دغه راز غواړو چې وګورو آیا طالبان د تاوتریخوالي کمښت او ترهګرو ته د پناه ورکولو په برخه کې خپلو ژمنو باندې عمل کوي یا نه. ولسمشر غني تیره ورځ ارک د هیواد له یو شمېر سیاسي او جهادي مشرانو سره کتلي او د افغانستان سولې په اړه باندې ورسره سلا او مشورې کړې دي. ولسمشر غني سره په دې کتنه کې عبدالرب رسول سیاف، عطا محمد نور، یونس قانوني، محقق مارشال عبدالرشید دوستم، جمعه خان همدر او پر ځینو سیاستوالو سربېره د ولسي جرګې مشر میر رحمان رحماني او د ملي مصالحې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله هم ګډون کړی و. د امریکا لخوا د افغان سولې لپاره د یوې نوې طرحې له وړاندې کېدو وروسته افغان حکومت ویلي و چې په اړه به په پارلمان جهادي او سیاسي مشرانو سره سلا او مشورې کوي او بیا به خپل دریځ اعلانوي. په دې غونډه کې د هیواد د عمومي امنیتي وضعیت پر سوالې د ملي اجماع پر پیاوړتیا او د مشورتي ناستو پر دوام باندې ټینګار وشو. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي څارونکي ادارې ویلي دي چې له افغانستان څخه د زرګونو بهرنیو دفاعي قراردادیانو وتل د افغانستان امنیتي ځواکونو لپاره د ډیری زیانمنیدونکی کار دی. جان سبکو واشنگټن کې د نړیوالو ستراتیژیکو اړیکو په مرکز کې په لیکه ناسته کې ویلي دي چې د اکتوبر میاشتې پورې 18,000 تړون کوونکو چې له ډلې 6,000 یې امریکایي او 1,000 بیا د نورو هیوادونو له ډلې څخه دي. سبکو ویلي دي چې د تړونونو وتل کولی شي په افغانستان کې پر پاتې امریکایي سرتیرو د وتلو نه ډیری ناخوالې د افغانستان امنیتي ځواکونو لپاره ولري. سیګار تازه راپور کې ویلي دي چې امنیت تر اوسه پورې هم یوه ستونزه ده، او د سیګار پر خبره طالبانو د تکتیکونو تاوتریخوالي لوړې کچې او همدارنګه سیاسي موخو کې بدلون ورکړی دی. القاعده داعش ډلې تر اوسه پورې هم په افغانستان کې شتون لري. د روزل شوي پرسونل کمښت او د امریکایي سرتیرو او د غرض د تړون کوونکو وتل به د افغانستان امنیتي ځواکونو باندې منفي اغیز ولري. د افغانستان دولت به وګواښي، او د افغانستان د زیاتې بې ثباتۍ په صورت کې به د امریکا ملي ګټې له ګواښ سره مخ کړي.
طالبانو ته نګدي سرچني وای چې امریکا له لوري وړاندې شوې ناسته چې په ترکیه کې ترسره کیږي دا ډله پکې ګډون کوي. ویل کیږي چې دا ناسته د مارچ میاشتې په 28 نیټې باندې ترسره کیږي. طالبان هم پکې ګډون کوي. د ترکیه عدالت او پراختیا حاکم ګوند ویلي دي چې انقره د افغانستان سولې لپاره د سیمې منځګړیتوب ته چمتووالی لري. د دې ګوند ویان ویلي چې افغانستان د ترکیې لپاره تر ټولو مهم هیواد دی او د سولې لپاره هڅه هم ترسره کوي. زلمی خلیزاد هم تر اوسه پورې په دوحه کې د مرکچي پلاوي سره پر دنه باندې بوخته. کلمه چې د امریکا بهرنی چارو وزارت ولسمشر غنی او د ملي مصالح عالی شورا ته استولای پراتلونکي ونه کې به ترکیه له داسې ناس څخه قربتوب وکړي چې پکې د جمهوریت او طالبانو استازي د سولې وې هوکړې ته رسیدو لپاره پاس وکړي. د امریکا بهرنی چارو وزیر په دې لیک کې ولسمشر غنی ته ویلي دي چې واشنگتن به د افغانستان دولت او د طالبان له لورې د وړاندې شوې طرحې له توافق وروسته ترکیه څخه وغواړي چې د جکپوړو چارواکو په کچه ناسته ترسره کړي څو په هغه کې دواړه لورې د سولې هوکړه لیک وروستی کړي. اوس د ترکیه اناتولي خبري آژانس ته د ترکیه عدالت او پراختیا حاکم ګوند ویاند عمر سلیک وایي هیواد یې په افغانستان او سیمه کې د سولې منځګړیتوب لپاره هڅو لپاره مشارکت ته چمتو دی. افغانستان د ترکیې لپاره ډېر مهم هیواد دی او انقره د افغانستان او سیمې سولې لپاره هر ډول هڅې په موخه چمتو ده. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي د ترکیې ناسته به احتمالا د مارچ میاشتې په 28 نیټه ترسره شي او د طالبانو یو پلاوی په دې ناسته کې حضور پیدا کوي. طالبان در این مورد اظهار نظر کردن و تاریخ دقیق آن را اعلان کردن که به تاریخ 27 مارچ، اما از طرف حکومت و جناحهای داخلی کشور تا به اکنون تاریخ معین آن اعلان نگردیده است. اما سخن طالبان و سخن امارت اسلامی افغانستان در مورد دقیق است. د افغانستان دولت تر دا مهاله په یاده ناسته کې د حکومت پلاوي ګډون په اړه څه نه دي ویلي، خو له دې وړاندې ویلي و چې د امریکا د سولې طرحه د څېړنې په حال کې ده. امریکایي سرچینو هم تر دا مهاله د مارچ په 28 نیټه د دې ناستې ترسره کول نه دي تایید کړي. د هغه څه له مخې چې امریکا وړاندیز کړی دی، ملګري ملتونه به د دغې ناستې مشري وکړي. شاید یک رول بسیار مثبت داشته باشه، به شرط دی که دولت افغانستان و سیاسیون افغانستان یک جواب مثبت برای پروسه صلح افغانستان بده. اما اگر عقاب های دولت به ضد پروسه صلح باشند و نخواهند که در افغانستان صلح بیایند، فشاید نتایج جلسه هم به طور که ما انتظار داریم نخواهد باشد. د افغانستان راتلونکی لپاره د لارښوونې اصول انتقالی حکومت او د سیاسي لارې نقشه د سولې هوکړه لیک د طرح مخکې لیک له مهمو برخو څخه دي چې په دې وروستیو کې امریکا د هغې نسخې د افغانستان دولت له مشرانو او دغه راز د طالبانو ډلې سره په جریان کې ایښي دي. په دې مخکې لیک کې راغلي دي چې د انتقالي حکومت له پای ته رسېدو وروسته د افغانستان راتلونکی زعیم به د ټاکنو پر بنسټ وټاکل شي، خو طالبانو ته بیا یو شمېر نږدې سرچینې وایي دغه ډله له داسې حکومت سره چې د هر نوم لاندې وي د امریکا له لورې رامنځته شي مخالفه ده او پکې ګډون نه کوي. نفس حکومت جدید و نور طالبان می پذیرند و نامه وزیر خارجه امریکا در همین مورد صراحت دارد. اما ای که شرکت می کنند در حکومت نو، در حکومت جدید تحت هر عنوانی که باشد، ما تا به کنون موقف طالبان ایست که در این حکومت شرکت نخواهند کرد. ورته مهال د امریکا بهرنی چارو وزیر وای زلمی خلیزاد لا هم په دوحه کې دی او د طالبان پلاوی سره د نوموړي د خبرو پایله به په راتلونکو ورځو کې په ډاګه شي. موږ له نږدې دواړو خواوو سره کار کوو څو د افغان سولې څخه د ملاتړ په پار یوه پیاوړې سیمه ییزه او نړیواله بسیج رامنځته کړو. په سیمه کې د خلیلزاد حضور د افغانستان د شخړې سیاسي حل لپاره د امریکا د ملاتړ څرګندوی ده. نوموړي د طالبانو له پلاوي سره لیدلې دي او د خبرو پایله به یې په راتلونکو ورځو کې په ډاګه شي. بل خوا په پام کې ده چې تر و راتلونکو ورځو پورې مسکو هم د افغانستان سولې په اړه د ناستې کوربه اوسي. د ملي مصالح عالي شورا د مشر عبدالله عبدالله په ګډون د چین، امریکا او پاکستان استازي او دغه راز په دې ناسته کې د طالبانو استازو ته هم بلنه ورکړل شوې ده. ولسمشر غنی ته د امریکا لیک خپرېدو سره په پلازمینه کې بیا سیاسي لیدنو بازار هم ګرم شوی دی. ولسمشر غنی له مارشال عبدالرشید دوستم سره لیدلی، عبدالله عبدالله بیا د یونس قانوني او عطا محمد نور سره لیدنه کړې ده.
په دې لیک کې څلور چلې د سولې بهیر کې ټولې پیژندل شوې دي. د وضعیت دوام سره بیا خلک وایي سیاستوال عوام فریبي کوي او خلک یې هیر کړي دي. تحلیل کوونکي هم خبرداری ورکوي چې ظلمناکه سوله ویجاړوونکې ده. په وروستیو ورځو کې د سیاسي سیالانو لید کاته زیات شوي دي. داسې ښکاري چې د سیاسي ملګرتیاو لپاره نوی فصل پرانیستل شوی دی. ولسمشر غنی له مارشال دوستم سره ګوري او بلخو عبدالله عبدالله هم له عطا محمد نور او یونس قانونی سره. په ظاهره ویل کېږي دغه لید کاته د افغانستان سولې بهیر ښه پر مخ وړلو، د نړیوال اجماع پیاوړتیا او د سولې بهیر په اړه د ترکیې ناستې پلان کولو لپاره ترسره کېږي. هغه ناسته چې ټاکل شوې ده په ترکیه کې تر وشي، په دې اړه د افغانستان مشران بحثونه کوي. د ملي مصالحې د رهبرۍ کمیټې په راتلونکي ناسته کې به په دې اړه مکمل بحث وشي او له هغې وروسته به د بحث نتیجه له افغانستان خلکو سره شریکه شي. خو خلک دغه هڅې دوی ته د دوکه ورکولو په معنا بولي او له هغه څه څخه چې د امریکا بهرنیو چارو وزیر په لیک کې محمد اشرف غنی، عبدالله عبدالله، عبدالرب رسول سیاف او حامد کرزی د افغانستان سولې هر کاره یاد کړي دي اندېښنه لري. تا کی ته میکنه ملت بیچاره افغانستانه؟ تا کی گپ میتن؟ تا کی بازی میتن؟ کتی فریبکاری های خود ریکت لی خواسته که سیاسون هستن به از او اگر فکر کنی و هم بیاله در شرایط سل زندگی میکن به خاطر از درد ملت خبر نیستن. وقتی که و میره راه بند میشه برشان کام انفجار انتحار و روبرو نمیشن. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر لیک چې په هغه کې توندې لهجې څخه له ولسمشر غني څخه غوښتي دي څو له زلمي خلیلزاد سره چې په ظاهره د انتقالي حکومت طرحه لري همکاري وکړي. په ټولنیزو رسنیو کې راپارونکي غبرګون باندې بدل شوی دی. د نړیوالو اړیکو کارپو ملک ستیز ویلي دي چې دغه لیک نامناسبې لهجې سره استول شوی دی. بلتن خبریال جمال الدین موسوي دغه لیک آمارانه بللی. د ولسمشر غني سلاحکار شاه حسین مرتضوي هم د عبدالله عبدالله، حامد کرزی او عبدالرب رسول سیاف د نمونو موجودیت د پوښتنې وړ بللی او د ولسی جرګې غړي عارف رحمانی هم دغه لیک یوه ګواښونکي لیک ته ورته بللی دی. یو شمیر څیړونکي هم خبرداری ورکوي دغه څیر چلندونه د افغانستان سولې بهیر له ننګونو سره مخامخ کوي. استبداد در مذاکرات سول و محدود کردن مذاکرات سول به یک اقلیت شناخته شده و حاضر در سیاست افغانستان به نظر ما را به راه درست نمیبره. بسم الله الرحمن الرحیم. باید یاد لکه زین وقتونه د دولت عالی شورا له جوړښت او پارک کې د خلکو لسترګو لري د ناستو تر سره کول د یو شمیر کره سرچینو له خولې لاس په لاس کیږي، خو تر ټولو لږ جزئیات هم نه بهر کیږي. په ظاهره د بایدن تازه خبرونه د مشارکتي حکومت طرحی او د امریکا بهرنیو چارو وزیر لیک ته په پام سره د دولت عالی شورا ناستې تر سره کولو لپاره هڅې پیاوړې کړې دي. خود دغه هڅو په دوام کې د ولسی جرګې د ځایګي تش پاتې کېدو څخه د خلکو ستره برخه نیوکه لري. ما فکر میکنم که شورای عالی دولت برای نام یک چیزی است، فقط خاک زدن به چشم ملت افغانستان و ای اونمو چهره هایی است که دمی 20 سال سرشانه ملت افغانستان سوار هستن و هیچ تغییر هم نمی کنن. 14 جنگ همی سیاسون انجام دادن، کسایی که حزبی هستن، احزاب هستن و 14 جنگ همینا بودن، در صلح همینا هستن، نماینده صلح هم اولاد ازیا هست، نماینده جنگ هم اولاد ازیا هست. وقتی که گپ از بس از حکومت و حکومت داری میشه، بازم خانوادگی مطرح میشه، اینا فامیلای خود دختر و بچه خود روی سنه میارن. د سولې او زیتیلون که دریا چلور راتلون که میاشته د افغانستان لپاره برخلیک تاکون که میاشته بلاندوی نکوی. وز به ولیدل شي چې په دې موده کې د افغانستان سولې بهیر به کوم لور ته ولاړ شي. تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو. افغانستان کې د تاوتریخوالي کچې څخه د ملګرو ملتونو سازمان اندېښنه. بیا هم خراب پر هغه څه باندې بحث کوي چې ټول د افغانستان خلک ورته منتظر دي. هغه د سولې موضوع حکومت هم په تازه سره د دولت د شورا چې په هغه کې د سولې په اړه د حکومتولۍ همدارنګه د خلکو د امنیت د ټینګولو لپاره لاس په کار شوی دی. خو دغه ناسته کې چې تېره ورځ ولسمشرۍ ماڼۍ کې چې ترسره شوې ده ځینې سیاسي څیرو پکې ګډون نه درلود. آیا دا کېدونکې ده چې د دغو سیاسي څیرو څخه پرته دوی دغه ناست دوام ورکړي؟ اغېز به یې څومره وي؟ پر دې موردو باندې بحث کوو د ولسمشر مطبوعاتي سلاحکار ډاکټر نبی مستاق راسره پرلې کړې. تېره ورځ په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د ځینو سیاسي څیرو په ګډون او همدارنګه د مصالحې عالي شورا مشر او ولسمشر ګډون درلود ناسته وشوه، مشورتي ناسته. ځینې سیاسي څیرو لکه پخواني ولسمشر حامد کرزي، د حزب اسلامي ګوند مشر او همدارنګه د جمعیت اسلامي ګوند مشر ګډون نه پکې درلوده. څومره اغېز کولی شي د دغه څیرو نه راتګ؟ اول راغلی نه دي، مشکل اصلي په څه کې دی؟ آیا اجماع شتون لري؟
ګوره موږ د افغانستان د صلح او جنگ په یو ډیره حساسه مرحله کې یو، او په دې مرحله کې ټول سیاسيونو ته حکومت ته دا مهمه ده چې په یو خوله شي، په یو خوله خبرې وکړي. خو دا دیموکراسي ده، هیڅ امکان نه لري چې ټول په دې یو نظر سره راټول شي. ګرچې دا د موږ د ټولو خلکو غوښتنه ده، دا سیاسيون که د افغانستان د افغانانو د صلح د آرامۍ لپاره ځانونه مطرح همدا اوس ده چې مطرح نه کړي، خلک به ډېر ورنه مایوسه شي. نو غونډې کې غونډې شوې دي، د مصالحې شورا به هم نن سبا کې خپله غونډه وکړي، په سیاسونو باندې به فشار راشي چې تر څو په یوه خوله دوی خبرې وکړي. مهمه نه ده چې دوی د یو شخص سره یا یو مفکورې سره. ډاکټر صاحب، مسله دا ده چې تاسو اشاره وکړه چې دیموکراسي ده، یعنی هر څوک د نظر ورکولو حق لري. دا په دیموکراسي کې یو اصل دی چې هر څوک د خپل فکر څرګندتیا حق لري، خو ولې حکومت نه لري توانېدلی چې د دغو نظریاتو راټول کړي او وروسته له هغې یو کړنلار ورته برابره کړي، او همدغه سیاسون همدغه قشر چې حتی د امریکا بهرنیو چارو وزیر په تاکید کوي هغه له ځان سره ولري او د سولې لپاره وړاندې شي. ګوره نن د افغانستان ټول ولس په یوه خوله ده چې غواړي صلح وکړي او غواړي چې دا جنگ پای ته ورسیږي. خو هر څوک به ویل کېږي چې هر څوک پکې خپل شخصي ګټې لټي. بالکل. نو دغه په څو نفره چې نه غواړي په دې جریان کې شامل شي، نو بیا به دوی په افغانستان خلکو ته خپل ځواب وایي. او تاسو یعنی د حکومت ځینې کړي د سولې خان بولی لدې خاطر نه راجستا سو ناستو ته ولې نه توان درې څو نظر راټول کړي. ګوره په حکومت کې داسې څوک نشته چې وایي چې د سولې مخالف ده. یو نیم نفر خپل نظر څرګندوي، هغه د حکومت مجموعي نظر نه ده، او هغه خلک هغه نفرم د سولې مخالف نه دي. دا نو یو بانه ده چې فلانی دغه سی و خبره وکړن، بل اخر زنه غواړم چې په دې صلح په سیاسونو په ګټه په ډاله کې زه شامل شم. ګوره دنیا غواړي چې صلح وشي، دنیا غواړي چې دې خبره ته سرعت ورکړ شي. دنیا حاضر شوې ده چې درې غونډې جوړې کې، یو د وزیر خارجه وزیرانو مطرح خارجه وزیرانو، یو غونډه په ماسکاو کې، او یو هم د نوی ورځو لپاره غونډه په ترکیه کې. پر هغه ناسو بحث کو، اصلي ستونزه په څه کې ده؟ د امریکا بهرنیو چارو وزیر حکومت ته په ځانګړې توګه ولسمشر غني ته په ډېره تنده لهجه باندې یو لیک را لیږي. څه فکر کوئ په همغه لیک کې هم د څلور کسو نومونه یاد شوي چې دې تر څنګ نورو باندې هم وسعت ورکوي یا پراخواله ورکړئ نظرونه راټول کوي، ولې د امریکا بهرنیو چارو وزارت پر دې تنده لهجه باندې تاسو ته یو لیک را لیږي؟ آیا د سولې لپاره اجماع نه ده رامنځته شوی، حکومت ګام نه دی اخیستی، او کنه په بل څه تعبیروي؟ حکومت په مکرر ډول ټولو سیاسيونو مشرانو ته خبر ورکړی ده چې راشي په دې اجماع کې شامل شي. ډیر د افسوس ځای ده چې موږ د منطقې په اجماع باندې وسخته یو، هغه ډیره نږدې ده. موږ د ټولو مسلمانانو 250 هیوادونو اجماع جوړه کړې ده، بین المللي اجماع جوړه شوې ده. که دلته دوه درې نفره نه غواړي چې د سولې په دې هغه کې ګډون وکړي، نو هغه د دوی مشکل ده. نو وزارت خارجه د امریکې او نور هم په دې باندې پوهیږي چې په افغانستان کې دیموکراسي ده. یو نفر که نه غواړي چې دته دعوت ورکړ شوی وي، دنه خواهش شوی وي چې راشه چې تر څو موږ په یوه خوله خبرې وکړو، او هغه نه راځي. نو دلیل پر څه کې سره راځي ډاکټر صاحب؟ دلیل شخصي عقدي دي، شخصي عقدي دي، او یا د حکومت په وړاندې یا د حکومت په ځنو غړو باندې، لوړ رتبه غړو باندې. یعنی دا د افغانستان د سولې او د جنگ د پای سره هیڅ د رابطه نه لري. دوی په خپل منځ کې هر څه سره لري. د افغانستان خلک سوله غواړي، د افغانستان خلک غواړي چې اوربند وشي،
دا مهمه نه ده چې خاغلی فلانی دی فلانی سره دا سیوی خبری وکړي او پغه کې د مروار ده یا نه غوړي اشتراک وکړي او د ملت او د ټول دنیا ته او د نور اجماعګانی چې جوړ شي د ټول تشاور وګرځوي دا خو کېدای نشي. ډاکټر صاحب، تیر ورځ پولیس مشرۍ ماڼۍ کې چې ناسته شوې وه، یوه اندېښنه اوس مهال ځوانانو سره شتون لري، هغه لاره چې د ځوانانو له ډلې یا د ځوانانو له برخې نه څوک دغه ناسته کې ګډون کوي. تیر ورځ په هیڅوک پکې ګډون نه درلود. خو دغه اجماع د سیاسي اجماع په جوړېدو کې ده، لکه چې خبرې ورباندې کوو چې دغه مطرح کسان چې په نمونه هم د وزیر خارجه د امریکې یاد کړي دي، دغه دي بیا به د ځوانانو، بیا به مدني ټولنو، بیا به د میرمنو، بیا به د علماو، دغه ټول به په دې کې شامل وي. دغه ډله چې په دغه د درې دوه غونډو ته ځي، یو ماسکاو کې او یو ترکیه کې، دا باید د ټولو افغانانو نمائندګي وکړي په لوړه سایه، په لوړه سایه. ډاکټر صاحب، هماغه د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په غلي کې د پخواني ولسمشر حامد کرزي نوم ذکر شو، خو تیر ورځ په ار کې ناسته کې بیا ګډون نه درلود. دلیل څه دی؟ څه فکر کوئ؟ آیا د پخواني ولسمشر سره د ولسمشرۍ ماڼۍ اړیکې ښې نه دي؟ لغه پر بنسټ باندې یا نور څه خبر دي؟ د پردې ترشه نور څه دي؟ څه خبر ده؟ کرزي صاحب سره د حکومت هیڅ کوم مشکل نشته. کرزي صاحب د حکومت سره په ډیرو غونډو کې یو ځای ده، خو کپرو نو راغلی د نن سبا کې چې د مصالحې شورا غونډه کیږي الته بلار شي. یغه ځینه به مونږ کوشش وکړو چې دغه اجماع راټول کړو. یعنی دا د خبرې اخر نه ده، اما خلکو ته باید یو شین چراغ ټول سیاسیون ورکی چې مونږ آماده یو، چې سوله وکړو، مونږ آماده یو چې په وبند باندې اصرار وکړو، او مونږ آماده یو چې ستاسو د شلو کالو قربانی او لاسته راوړنو نه دفاع وکړو. دا د دوی وظیفه ده. او کنه نو که یو وری خلک بیا مایوس شول، خو بیا دوی ته رایه نه ورکوي، لکه چې د دوی همدا تیرو انتخاباتو کې دوی ونه شو کولای چې خپل فامیل غړي د وکیل په صفات سره د خلکو رای ورته واخلي. هغه نه باید یو شی دوی زده کړي چې ملت هم یو قهر لري، ملت یو توقع لري. ډاکټر صاحب، تاسو اشاره وکړه چې دغه ناسته پراخواله ورکوي، سیاسي اجماع رامنځته کوي، ترڅو دوه ناسته چې مخکې لري، یوه د ترکیه او همدارنګه یو د ماسکاو، په دې کې ګډون وکړي. د ماسکاو د ناسته بلندلیک د پخلاینې علي شورا ته رسیدل دي، آی ولسمشرۍ ماڼۍ ته هم رسیدل، ولسمشرۍ ماڼۍ پکې ګډون کوي؟ بالکل کوي. په ډېر مونږ په ډېر خوشاله سره د دنیا نه په مننه سره چې د افغانستان د سولې لپاره دومره کومک کوي، او کنفرانسونه جوړوي، او په ملل متحد باندې غږ کړی ده چې په دغو غونډو کې مشري د غونډو باید د ملل متحد سره وي. مونږ ډېر مشکور یو د ټولو هلو ځلو نه. بېلکل حکومت ځي، ولې به نه ځي؟ حکومت به ماسکاو ته هم ځي، حتماً به راغلی وي. وخت چې مصالحې شورا ته ولاړ ده، نو حتماً هغه ته حکومت هم راغلی ده، ځکه د افغانستان حکومت دنیا په رسمیت پیژني، دنیا سره د سفارتونو د تجارت او نورې اړیکې لري. نو څنګه په افغانستان حکومت نادیده وویني او یوې برخې ته به چې د مصالحې شورا د یو خبره کوي حکومت داسې کېدای نه شي. ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب، وخت مو راکړ. کور مودان د ملګرو ملتونو سازمان منشي ځانګړي استازي د افغانستان حکومت مرکچی پلاوي سره په قطر کې د هیواد تاوتریخوالي لوړې کچې څخه اندېښنه څرګنده کړې ده. د سولې هڅو هسک والی سره هم مهاله دغه بهیر کې د ملګرو ملتونو پخې هم پرانیستل شوې. نړیوال بنسټ چې اوږده خود یو شمیرو په انت افغانستان سولې بهیر کې ناکامه مخینه لري. د افغانستان سولې او جګړې موضوع کې د ملګرو ملتونو پخې ټیک پر افغانستان د پخوانی شوروي جمهوریانو اتحاد یرغل څخه وروسته پرانیستل شوې. ملګرو ملتونو سازمان 1999 کال کې پر افغانستان د شوروي برید غندلو سره د هیواد د پوځي اجمال پای غوښتونکی شو. تر وو کلونو هڅو وروسته د افغانستان او پاکستان ترمنځ ملګرو
ملتونو سازمان تر څار لاندې د یون واهو کړلیک لاسلیک شو. هغه وکړلیک چې افغانستان څخه د سرو لښکرو د وطن لامل شو. بیشتر از چهار دهه نشان میده که این ماموریت یک ماموریت ناکام بوده. ناکامیش در خروج قوای اتحاد شوروی بوده، در آور تغییر حکومت بعد از دکتر نجیب الله بوده، در جلوگیری از جنگ های داخلی در افغانستان بوده، در دوران طالبان تانست موفق باشه و فعلا آمگه ملل متحد در قضیه داخل شد. با در نظر داشت تجارب گذشتش، باور من این است که این روند هم طولانی خواهد بود و هم احتمال ناکامیش وجود داره. دلیلش است که قدرت های بزرگ هیچ گاه با ملل متحده قضایا صادقانه همکاری نکرده. 1991 کال که کله چې د پخوانی شوروي ځواکونه افغانستان څخه وتلي وو، د ملګرو ملتونو سازمان د افغانستان جګړې پای لپاره د سولې 15 مادې طرحه مطرح کړه، خو د ډاکټر نجیب حکومت نسکورېدو سره د ملګرو ملتونو سازمان طرحه ماتې وخوړه او کابل د کورنیو جګړو کندې ته ولوید. تجربه فعالیت های سازمان ملل در گذشته زیاد تجربه موفق نبوده، اما حتما توجه داریم که تاریخ هیچگاه تکرار نمیشه، شرایط متفاوت تأثیرات متفاوت رو در نتایج فعالیت های سازمان ملل میتونه داشته باشه. خود ملګرو ملتونو سازمان نږدې شلو کلونو کې افغانستان کې فعاله ونډه لوبولې. ډیری افغانستان کې په مسؤولانه توګه د جګړې پای لپاره د ملګرو ملتونو سازمان منځګړیتوب یې وړتیا بولي. بدون شک چاره جز این نیست که ابتکار ای صلح و ای به اصطلاح جریان به دست یک سازمان باشه که او سازمان بی‌طرف و مشروع باشه مثل سازمان ملل متحد. و واقعا ما هیچ گزینه فعلا برغم در واقع ممکنه چالش ها و مشکلات هم که سازمان ملل متحد داشته باشه، ما هیچ گزینه واقعا فعلا خوبتر و بهتر از سازمان ملل متحد هم عملا نداریم. امریکا د طالبان او د افغانستان دولت مشرانو ته د سولې هوکړلیک وړاندیزی طرحه کې ملګرو ملتونو سازمان څخه غوښتنه کړې چې د افغانستان سولې بهیر کې لا ډیره ونډه ولوبوي. دغې ناستې مشري هم چې ټاکل شوې د افغانستان دولت او طالبانو ډلې مشرانو ترمنځ ترکیه کې ترسره شي، هم ښایي د دغه سازمان لخوا وشي. بلوري افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سازمان د لوی منشي ځانګړی استازی دیبورا لاینز دغو ورځو کې د افغانستان دولت او طالبانو مرکچی پلاویو سره پر لیدنی او خبرو بوخته ده. اوس چې د افغانستان سولې بهیر کې د ملګرو ملتونو پښه پرانیستل شوې، هیله مندی دا دي چې دغه هڅې د دغه بنسټ په خوانۍ طرحې برخلیک سره مخامخ نه شي. تر لنډې دمې وروسته دا خبر هم لرو. ازبکستان ته د میاشتې د 100 کیلو ګرامه زعفرانو استول. بیا هم خراغلاست. په افغانستان کې د ښځینه خبریالانو ملاتړ مرکز وایي چې د کرونا ناروغۍ پراخوالی او وروستي ګواښونه د دې لامل شوي چې ښځینه خبریالانو کارونه ونکړي او کارونه ستونزمن شي. دا مرکز وایي چې د یو کال په لړ کې د ښځینه خبریالانو پر وړاندې سل د تاوتریخوالي پیښې ثبت شوي دي. د افغانستان د آزاد رسنیو څارونکي ویلي دي چې وروستۍ موخه ایزې وژنې د دې لامل شوي چې ځینې کسان خپل کارونه پرېږدي. خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي او موخیزو وژنو ډېر والی رسنیزې کورنۍ لپاره د خطر زنګ. د افغانستان ښځینه ژورنالیستانو د ملاتړ مرکز وایي چې یوازې وروسته یو کال کې ښځینه خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي څه باندې سل پیښې په ثبت رسولې. دغه بنسټ وروستي ګواښونه او ترورونه په ځانګړې توګه د رسنیزو کارکوونکو موخیزې وژنې د اندېښنې وړ بولي او وایي دغه وضعیت ښځینه خبریالانو ته کار کول ستونزمنوي. بیش از 100 قضیه خشونت علیه خبرنگار زن تنها ثبت شده انجام شده و 21 قضیه مشخص در مرکز ثبت شده. د ښځو چارو وزارت هم وایي دغه ورځو کې امنیتي بنسټونو سره امنیتي ګواښونو څخه د خبریالانو ځینې خوندیتوب لپاره پر خپرونو کار کوي. بحث اولش پالیسی است که ما یا پلانی است که ما یک جا با سکتور امنیتی دفاعی روش کار میکنم به خاطر مسئولیت خبرنگارا یا محافظت خبرنگارا از تهدیدات. بحث دومش موضوع واکسین همکارای رسانه‌ای ما مخصوصا زنا، چون زنا آسیب پذیرتر هستند.
د افغانستان آزادو رسنۍ او څربنسټ وای چې امنیتي ګواښونه او دغه راز روستۍ مخیزې وژنې لامل شوي چې یو شمېر رسنیز کارکوونکي په ځانګړې توګه ښځینه خپلې دندې خوشې کړي. تعداد بانوا از 1900 نفر بانوان شاغل در رسانه به حدود 1700 نفر رسیده، ای کم از کم در 1.5 سال اخیر بوده و ای کاهش متاسفانه در 20 روز و بیشتر از 20 روز اخیر شدت زیادتر یافته. د سکل په اوږدو کې اته رسنیز کارکوونکي د امنیت ضد او مخیزو پیښو کې وژل شوي دي. له هغو ملاله میوند، شهناز روفي، سادیه سادات او مرسال وحیدی ننګرهار، مینه منګل کابل، الیاس دایی هلمند، رحمت الله نیکزاد غزنی او بسم الله دلای مقور کې د دغو قربانیانو کورنۍ د دغو وژنو د عاملینو د پیژندنې او محاکمه کیدنې غوښتونکي دي. دا زموږ غوښتنه ده چې د ملالۍ قاتلین دي علني محاکمه شي، داسې محاکمه چې د نورو لپاره عبرت وګرځي او تر څو بیا څوک د رسنیو کور ته لاس وګرځنه کړي. د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې نوې موندنې هم ښیي چې وروستیو شپږو میاشتو کې د هېواد رسنیو کې د ښځو شتون 18% لږوالی موندلی. د دغه بنسټ رپورټ کې د دغه لږوالی یو له تر ټولو اصلي لامل امنیتي ګواښونه بلل شوي دي. د خبریالانو د وضعیت په تړاو باندې بحث کوو. جیب خلوتګر راسره پر لیکري. خلوتګر صاحب، مننه کوم چې وخت مو راکړی دی. تاسو هم د دې شاهدان یاست چې په وروستیو کې د خبریالانو پر وړاندې باندې ستونزې ډېرې شوي، که دغه ستونزې همدا ډول دوام پیدا کړي خبریالانو وضعیت کومې خواته ځي؟ سلامونه اونه کې هیلې. زه بیخي ډاډه یم چې وضعیت انشاءالله په کې توپیر راځي او دغسې دوام نه کوي. موږ خبریالان قهرمانان دي، که ښځینه خبریالان دي که نارینه خبریالان دي، دوی په دغه وضعیت کې چې مقاومت کوي دا په دې معنا چې د دغه وضعیت خرابیږي نه، او دوی قهرمانان دي. د دغه وضعیت نه انشاءالله موږ ګرده کامیاب یا خلاص شو، دغه وضعیت خلاصیږي. او په بده سناریو کې که متاسفانه دا وضعیت دوام وکړي او موږ خبریالان بیا دغه حالت ته که دغه فشار ته یا دوی مقاومت نه درلوده، نو متاسفانه یو لوی لاسته راوړنې ته یو لوی موږ د ویار مسلې ته او د ویار هغه ارزښت ته زه فکر کوم لوی صدمه رسیږي. نو د ده نه وروسته بیا نه د افغانستان حکومت نه موږ خبریالان په خپله بنسټونه او ادارې نه جهانی ټولنې دوی دا بیا یو معلوم یو وضعیت و نه لري سه په ارزښتونو باندې بیا وایي سه موږ ارزښتونه دا ده، موږ لاسته راوړنه دا ده، او موږ هغه موارد چې موږ پکې بیا ویاړو بیا په آینده کې دغه موارد به نه وي. دا فاجعه ده. زه امیدواره یم او زه دادمن یم سه دغه وضعیت ته موږ نرسیم. خلادګر صاحب، تاسو خپله هم اشاره کړې وه له 1900 کارکوونکو چې د رسنیو کې دیدی خزینه او نخه 1900 ته راټیټ شوي، یعنی 200 کمښت موندلی دی. حکومت مشخصه کړنلاره د خبریال په وړاندې باندې لري چې د دوی امنیت خوندي سي، دوی له هر ډول ستونزو څخه لرې وي تر څو پورې د بیان ازادۍ ته ادامه ورکړي. موږ خبریالان په ځانګړې توګه د خزینه خبریالان شمیر لږ شوی ده، راتیت سوی ده، دا یو حقیقت ده. زه فکر کوم دا وضعیت خو په یو شپه کې بیا پکې توپیر نه راځي. دا ممکن ډېر د کموالي قضیې موږ شاهدان و په آینده کې خو اصلي مسله دا ده چې تعداد خو کمیږي. بیا پخپله د خبریالانو هغه قدرت، د خزینه خبریالانو هغه قدرت او هغه صلابت کمیږي. اما جواب داده سه نه، مونږ د تعداد د کمښت شاهدان یو، خو د هغه کار د صلابت د هغه قدرت د کمښت شاهدان به انشاءالله نه یو. دا ډېر مهم مسله ده. مونږ خزینه خبریالان ګرد قهرمانان دي، مونږ خبریالان خزینه دي که نارینه ګرد قهرمانان دي. دوی مقاومت کوي، دوی دغه
صلابت دغه قدرت او دغه شجاعت لري سه په دغه مسله وضعیت کې کار خلتګر صاحب که همدا ډول دوام پیدا کی ننګرهار انعکاس تلویزیون څو کارکونکي چې وویل شو لغه ورسته پریکړه مسؤلینو پر دې کړی چې خزینه کارکونکي په کور باندې کینی دلته فکر نه کوي کار محدود کیږي د خځو لپاره فضا سختیږي انجینر صاحب زلمای ویلی دی د خبر د انعکاس د تلویزیون مسؤل چې دوی د دن ورسته بل خزینه خبریالان جذب نه کیږي نه جذبه یوم دارنګ هغه خزینه خبریالان سدی دوی د پاره د کار زمینه بیا په تلویزیون کې نسته زه فکر کوم دا یو غیر قانوني خبره ده هیڅوک حق نه لري چې تبعیضی چلن وکړي په استخدامونو کې او همدارنګه په کار کې دا یو قانوني خبره نه ده دا یو د دیموکراسي د ارزښتونو پر بنسټ خبره نه ده زه فکر کوم دا یو اساسي خبره و د انجینر صاحب زلمای لخوانه دوی اوس وایي چې دا خبره صحیح خبره نه و د زینو جلسې نه وروسته دوی دغه تصمیم سره نیولې وو په هغه باندې اوس بیا نظر اچي دا تصمیم بیا پکې تغییر راولي دوی زه فکر کوم مون باید د خبریا د رسنیو مدیران ته او دارنګه د رسنیو هغه مسؤلینو ته دغه تصمیم باید زمینه مساعد و نکړو چې دوی دغه تصمیم نیسی و نیسی دغه تصمیمونه د قانون پر خلاف ده مون باید مدیرانو ته نپریدو چې دوی خزینه خبریالانو ته د کار زمینه محدود وکړي دا خو مسؤلیت خبره بیا مهمه ده دا بله مسؤلیت خو هم د خزینه خبریالانو د پاره ده او هم د نارینه خبریالانو د پاره پس اگر نه کال کې مون یو لستانه د خبریالانو او د رسنیو کارکونکو له لاسه ورکړی دي چې ډېر یې نارینه خبریالان دي او د رسنیو کارکونکو دي دا په دې معنی چې د دوی مسؤلیت هم زه فکر کوم تر خطر لاندې ده کوم دغه گفتمان خلق وکړو چې خزینه خبریالانو د پاره مسؤلیت او خوندیتوب وضعیت ښه نه ده نو مون په خپل هغه شی چې یا هغه چی چې طالبان غواړي یا داعش غواړي یا د هغه تروریستي ډلې غواړي مونږ دنه د دوی نه بیا په پراخه بڼه دغه مسایل رامنځته کوو او دغه مسایل ته مرسته کوو مونږ باید داده اوسو چې که وضعیت هم خراب ده دومره خراب نه ده چې یو سړی ونشي کولی چې رسنۍ ته ولاړ سي دا سړی که ښځې وي که نارینه وي زه فکر کوم دا مسایل باید په توپیری چلند ورسره چلند و نسی دا د دولت وظیفه ده چې خوندیتوب باید تامین وکړي که دا د نارینه خبریالانو دپاره ده که د خزینه خبریالانو دپاره ډیره زیاته مننه کوم خلوتګر صاحب چې وخت مو راکړ کور مو ودان د خبرونو دوم ازبکستان ته د 100 کیلوګرام زعفرانو د پرولو تړون افغانستان سره لاسلیک شو دی د ازبکستان هواد ته د جنو افغان سوداګرو د سفر پر مهال میاش کې 100 کیلوګرام زعفران د پرولو تړون د افغانستان او ازبکستان هوادونو ترمنځ لاسلیک شو دی د دې تړون پر بنسټ د ازبکستان سوداګر هر میاش 100 کیلوګرام زعفران له افغانستان سوداګرو څخه پیری او وروسته نورو آسیایي هوادونو باندې بیا دوی پلوري په میاش کې 100 کیلوګرام زعفران چې د کال کې 200 کیلوګرام کیږي په سیمه او سیاه وادونو کې د زعفرانو د پلور یو ستر ګام بلل کی د صنعت او سوداګرۍ وزارت د تړون د هر کلی ترڅنګ ټینګار کوي چې ازبکستان سوداګر د نړۍ مختلفو وادونو ته د زعفرانو په صادرات کې زیاتوالی راوړي خیران در سفری که شماری از تاجران افغانستان به جمهوری ازبکستان داشتند قرارداد فروش بیش از یک تن زعفران در یک سال میان شرکت‌های افغانی و ازبکستانی به امضا رسید. همکنون افغانستان به عنوان سومین کشور تولید کننده زعفران در جهان به شمار می‌رود. در لنده دمی ورستا دا خبر لرو. عربی متحده اماراتو تا دا اسرائیل دا لومړی وزیر سفر. بیا هم خراغلاست افغانستان کې د کرونا واکسین د تطبیق بهیر لا هم روان دی پښتنه دا چې
لدریس او شپته خزيات ولسوالي افغانستان کې دي. آیا په دغه ټولو ولسوالي کې واکسین د کرونا تطبیقيږي؟ په دغه ټولو ولسوالي کې د روغتیا وزارت روغتيي مرکزونه لري، دغه مرکزونو ته واکسین رسیدلې او کنه؟ د تطبیق بهیر په غو پرت لرو پرتو ولسوالي او ولایتونو کې پڅ ډول پر دې مورد باندې بس کو د روغتیا وزارت مرستيال وای ډاکټر میرویس علیزاده سره پاس کړی. علیزاده صاحب ډیر مننه کوم چې وخت مو راکړ. د کرونا واکسین مو د افغانستان ټولو ولسوالي ته رسولای؟ من سلام تاسو ته ټول دونکو ته سلام وړاندې کوم. بلې، د کرونا واکسین د افغانستان ټولو ولسوالیو ته رسیدلی دی. څلور دېرش ولایتونه د ولایتونه بیا روغتیایي مراکزو ته زموږ واکسین انتقال شوی دی او عملا د تطبیق بهیر روان دی. آیا درته شمېر کړ که ځکه تازه مورد کې هم څو ورځې وړاندې دوه مچوپه مرسته وشوه افغانستان سره، څومره څو دوزه واکسین راغلی افغانستان ته؟ په لومړي سر کې تاسو ټول ته معلومه شته چې 5000 دوزه واکسین د هند هېواد مرسته کړې وه چې د استرازنیکا کمپنۍ وه واکسینو. دوم پړاو کې موږ ته 4800 دوزه نور واکسین د کوواکس فسیلټي لخوا نه موږ ته راانتقال شو، مرسته شوې ده. یعنې تقریبا څه کم 1 میلیون واکسین اوس موږ په هېواد کې لرو. دغه څه کم 1 میلیون واکسین څخه یو څه تطبیق شوی دی وګړو ته، او په راتلونکي هم شپړس دغه 4800 دوزه واکسین د هغه واکسین مرسته ده چې 4800 دوزه واکسین د کوواکس فسیلټي لخوا افغانستان ته انتقالیږي، یعنی مرسته په توګه د هغه بڼه ده. تاسو نیمړتوب ورته ورکړی، اول قدم کې مو د روغتیا کارکوونکي او هغه څوک چې په روغتیایي برخه کار کوي هغه ته واکسینو کوي، بیا امنیتي ځواکونو ته، بیا او خبریالانو ته. امنیتي ځواکونو ته تطبیق شروع شوی؟ یو مسله چې ډیره مهمه ده، موږ ټول رسنوی او ټول هیوادوال ته دروخانه کوو چې د امنیتي ځواکونو واکسین د هغوی واکسین د زموږ پورې ارتباط نه لري. موږ واکسین هغوی ته ورکړي دي، امنیتي ادارو ته. بله بله، امنیتي ارګانو ته ورکړي دي، هغې روغتیایي کارکوونکو ته موږ واکسین ورکړی دی. هغوی خپله روغتیایي مراکز لري، خپل واکسیناتوران لري، ډاکتران لري، هغوی ته به هغوی تطبیق کوي. د هغوی له رقم نه موږ خبر نه یو، خو هغوی واکسین تطبیق پیل کړی دی. لکه څنګه چې موږ خپل روغتیایي کارکوونکو ته واکسین تطبیق کړی، هغوی هم په ټول هیواد کې خپلو امنیتي ارګانو ته واکسین تطبیق پیل کړی دی. څومره دوزه واکسین مور کړی دی ورته؟ او خیر، د هغې د ضرورت په اساس باندې دا موږ مشخص کړی. شمېره معلومه نه دي؟ نه، شمېره معلومه ده. د 1,40,000 تعداد کسان ته موږ امنیتي ارګانو ته واکسین ورکوو. د دا په تدریج سره موږ هغوی ته ورکوو. روزمره چې څومره د هغوی په کاریږي، موږ دغه واکسین هغې ته انتقالوو، ورکوو، هغې خپل مراکزو ته دغه واکسین انتقالوي. یعنې موږ جمله 1,40,000 امنیتي ارګانونو ته په لومړي پړاو کې موږ واکسین تطبیق کوو. د دو تر څنګ ښوونکو ته، ځکه اوس مهال ښوونیز کال را روان دی او ښوونځي پوهنتونونه هم پیل شوي دي، یوه ویره هم له همدې وه چې تېر کال هم ښوونځي رخصت شول چې ښوونکي او زده کوونکي په کرونا باندې اخته نه شي. بله، د روغتیایي کارکوونکو، امنیتي ارګانونو او د رسنیو د همکارانو تر څنګ موږ عملا، چون نور واکسین موږ ته راانتقال شو راغی هېواد ته، نو موږ عملا د ښوونکو لپاره واکسین تطبیق چارې هم پیل کړي دي. دا څو ورځې کېږي چې موږ ښوونکو ته، حتی د پوهنتون استادانو او د مکاتب استادانو ته موږ د واکسین تطبیق چارې پیل کړي دي. انشاءالله په دې سره به معافیت کچه په ټولنه کې لوړه شي. که چیرې په همدا اساسي مسأله ده، په افغانستان کې ښوونځي په پرتو ولایتونو کې په کلي او بانډو کې هم لرو، څه ډول کېږي هغو ته ورسېږي او څه ډول دغه د ثبت یا د نوملیکنې بهیر څه ډول، تر څو پورې ښاریان په دې پوه شي چې روغتیایي مرکزونو ته ولاړ شي، نوملیکنه وکړي او واکسین واخلي؟ مننه. اول خو مننه کولو تاسو څخه، ډېر مهم ټکي ته مې اشاره وکړه، ځکه زموږ هېوادوال خصوصا ښوونکي باید پوه شي. موږ واکسینونه ټولو ولایتو ته انتقال کړي، روغتیایي مرکزو ته انتقال شوي په منظمه ډول سره، د کولچین سیستم په چوکاټ کې موږ واکسینونه انتقال کړي دي. ښوونکو څخه زموږ ستاسو ټلویزیون لري، هغوی ته یو پیغام لرم. هر ښوونکی کولی شي کوم چیرته چې روغتیایي مراکز دي، موږ د خپل پیج له لارې موږ یو لیست لیږلی دي، څلور دېرش ولایتو کې چې کومو مراکزو کې موږ واکسینونه توزیع کړي دي، هلته د واکسینونه د کرونا موجود دي. خونکی کولای شي چې مغر نږدې روغتیایي مرکز ته ورشي، هغه لست وګوري، د مغر نږدې روغتیایي مرکز ته ورشي او خپل واکسین تطبیق کړي. خو یادونه کوم چې دوی باید هر روغتیایي مرکز ته چې ځي، باید دوی خپل د هویت کارت به تولري، ځکه موږ چاته اوس واکسین نه کوو. څلور ما کټګوري کې دوی دي، په دویمه کټګوري کې دوی دي چې په موږ په لومړی کټګوري کې دوی وسول لپاره وستان، نو دوی خپل هویت کارت به التویسي او د هویت کارت په خوتلو سره دوی ته واکسین تطبیق کوي. فکر کوي افغانستان په لور پروتو سم کوي، خونکي ځکه د هویت کارت ولري چې پر بنسټ تاسو واکسین ورکړي؟ ټول ځینو کې شته هویت کارتونه، ټول کتاسو متوجي شي. ځکه کوونکو سره هم نه
زکون کې منګ خو وس واکسین یو خون کوته او بل زکون کو خو وس واکسین تطبیق کیږي ځکه غریب مشمانو کې راځي اتلس قانون حکته او مرکزان ته نړیوال روغتي سازمان له لوړ صنفونو کې د کسان شته اتلس قانون څخه پورته عمر اتلس قانون څخه پورته کسان چې دی هغه به دویمه کټګوري کې هغه تمنګ واکسین کو پلمړی کټګوري کې وس لپاره یو ځی خون کې دی په دغه هغه کې شامل دي ټول خون کې دی هویت کارتونه لري حتی کولای شي چې د همغه نږدې کوم مرکزو کې چې دوی کوم کلو کې چې دوی خوانځي هلته موجود دي په ولایتو کې په کلو باندې کې هغه خپل منظم لیست آماده کې جوړ کې د همغه مرکز سرویس او واکسین ورته تطبیق شي د پوهنې وزارت سره په دې برخه کې همغه کې سوي چې په لور پروت ول سوال کې ډیر د ځایونو شتون لري چې هلته خون کې هیڅ کارت هویت نه لري یوازې چې خو نسی ته هلته تدریس کوي نو څنګه کېدای شي هغه د څه پر بنسټ باندې دا تاسو واکسین واخلي د خوانی وزارت یا د پوهنې وزارت دلیل څه و تاسو ته اول خو به یو خبره دا وکم چې هویت کارتونه ټول ځینو کې شته ځکه ټول د اسلامي جمهوریت دولت په چوکاټ کې څوک شامل دي په دولتي ادارو کې هغه اغه لري هویت کارتونه لري هیانه سوالي کې مشکلات دي حکومت سره سوال کسان شته هلته اجازه نه ورکول کېږي خلک کارتونه مې تذکرو په اساس باندې خلک حتی زورول کېږي نو څنګه کېږي چې څوک د هویت کارت راو بس ولارد سي مرکز ته ولته واکسین واخلي یو مهمه خبره ده کله چې چیرته یو روغت یو مکتب موجود دی هلته روغتي کلینیک په مغه سیمه کې موجود دی زما پان سره د بد امنیت پورې کم تړاونه لري ځکه چالت مکاتب موجود دي وسازن کولای شي پازانه خو بیا هم ستاسو خبرې ترازم کچیرته هویت کارت چا سره موجود نه وي یا نه وي اخیشته یا نه وي موجود ما مخکې تکرار کړی چې دی کولای شي د مکتب څخه یو لیست اماده کی او غروختي مرکز ته ویسي چې زمنګ په مکتب کې دومره وسازان دي دغه مدیر دي دغه سرمالم دي د کولای شي چالته دغه لیست ویسي او غروختي مرکز کې واکسین ورته تطبیق کړئ مننه کوم ډاکټر ستو اخ مراکړ له هوا د بهر د اسرائیل لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو نن د لومړي ځل لپاره متحده عربی اماراتو ته دغه هوا پر رسمي بلنه باندې ابو زوی تزي د پتیرو شپږ میاشتو کې د دوه هوادونو د اړیکو لاندې کېدو ورسته متحده عربی اماراتو ته د اسرائیل د لومړی وزیر لومړنی سفر دی نتنیاهو په ورستۍ شپږ میاشتو کې څو ځلې په ځمنی ډول ویلي و چې د اړیکو تر اړیکې دوه وړاندې هم متحده عربي اماراتو تللی او دغه هیواد له مشرانو سره لیدلی دي زموږ د نن ورځې خبري ټولګه همدلته پای ته ورسېده لمالتیا مو منه کوم تر بیا مو علامه شم